جلال آباد ښار کې د خوږیانو درې ګونو ولسوالیو شیرزاد، کاګي او پچیراګام له مختلفو ولایتونو پوهنځیو فارغو 190 تنو محصلینو ته د فراغت په موخه غونډه ترسره شوه. فارغو محصلینو په ټوله کې له داسې غونډو خوښي وښوده او په خبره یې چې له دې زده کړو وړاندې به نور هم مخکې تګ کوي، څو د هیواد لپاره په ښه توګه وروزل شي او د خدمت مصدر وګرځي. د فارغو محصلینو د لا ښه پرمختګ لپاره له حکومته د کاري فرصتونو د زمینې برابرولو غوښتنه وکړه. چې هغه څوک چې واسطه لري، واسطه بازي لري، پسې پوهېږم نه، هغې ته وظیفې پیدا کېږي. او لکه موږ چې غریب خلک یو، څوک د پوښتنې شته، یو د الانه وتلې، موږ ته باید په دې حکومت کې ونډه راکړي. په عمل کې موږ دا غواړو چې دغه کوم فارغ محصلین چې فارغ شوي دي، دوی ته د وظیفې زمینه مساعده شي، او د دې سره لوړې زده کړې کې پوره په سکالرشپونو باندې ونازول شي او بهر ملکونو ته ولېږل شي. موږ غواړو په راتلونکي کې نور زده کړې وکړو، تر ماسترۍ او دکترا تر کچې پورې، او په دې زده کړو باندې موږ هېڅکله. د غونډې پر مهال د ننګرهار ولایتي شورا وکیل اجمل عمر او مدني فعال عزیز خوګیانی په ټوله کې د درې ګونو ولسوالیو د فارغو محصلینو فراغت د هیواد او ټولنې د پرمختګ لپاره یو زیری یاد کړ، او پر حکومت یې غږ وکړ چې فارغو محصلینو ته د کاري فرصتونو د برابرولو ترڅنګ په یادو ولسوالیو کې یو شمېر پروژې پلي کړي، څو ځوان نسل له ورانکاریو وژغورل شي. دلته همیشه هغه چاته واک ورکول شوی چې هغه په غټو چوکۍ کې مقرر شوی دی، یا یې په خپل هغه نظام غټو پراس کې. متاسفانه موږ د دې ټولو مثال موږ د انکشاف نه بې برخې یو، موږ د پرمختګ نه بې برخې یو، موږ د معرف نه بې برخې یو. موږ په ټولو برخو ټولو چارو کې ډېر زیات مشکلات لرو. د مرکزي حکومت نه مې بیا هم دا غوښتنه ده او جدي ته غواړم چې ځوانان له د درس زمینه او د خارجي بروسونو او نورو وظیفو کې ورسره مرسته وکړي. که چیرته مرسته ورسره ونه کړه، زیات ځوانان به په نشه یي موادو اخته شي، ځوانان به بې کوره شي، زیات ځوانان به د مخالفینو سره یوځای شي. په آینده کې به ټول مجرم حکومت وي او موږ به بیا د حکومت نه ډېر سخت خفه وو. د درې ګونو ولسوالۍ 190 تنو فارغو محصلینو ته دا جوړه شوې غونډه د خوږیانو ولسوالۍ سرتاسري شورا له لوري جوړه او موخه یې د ځوان نسل زده کړو ته لا تشویقول او په راتلونکي کې د هغوی د حق غوښتنه وه.